करा उतना अधिक नेकार के पहलों को तोलो मरगुरो खबरें उड़े खबरें बता गई और यो खबर सजे इत्तेफाक लरम जमुन लकार अमली पकार दे जो सुमराओ रमु सपोरे तो माँ खबरें सुख पके गए माँ हमेशा सियासी बयानबाजी दा जिम जे यार बयानबाजी उका 60% बागे मने ब्याज दी खार होगा जमन जो सुमरा मसाइल दी बड़ा ग्राम के सुमरा जमुन मसाइल दी जगह पे खबर न हल्की यास खान दी बिजली खबर उकड़ा जमुन जो सुमरा मख के इलेक्ट्रिक बस्तल लिया मौजूद था जमुन जिम्मेवार दी तो खबर जियो शेयर वेम दे के ये सरद अकाम आज सबाल अदार सर तखेजम सरद अकाम आज सबाल अदार सर तखेजम द इनकलाब जंडर अखलमा खैबर तखेजम तासुद इनकलाब जंडर अगस्तदा जवानानो अगच द कम तहरीक वाले दी आप पख्तून स्टूडेंट फेडरेशन दे आईएसएफ दे कदा जीयूआई दी कदा काम अस जवानान दी तासुद इनकलाब जंडर अगस्तदा تاسو غږ پورته کوئ په سوشل میډیا پورته کوئ او زموږ چې څومره الیکټیبل دي هغه باغي باندې خاموشه دي وي دا جالی ځای به مې روان نه کړي خو هزار به والې دور بدل شوی دی دا جالی ځای زما نه شي روانولې خو ځان به تباه کړي هزار به والې ته چې نارونه سوځوا زه به نختر ته خېجم ته چې ما ته څومره لارې بندای زه به په بلې لارې وځم او د قام اواز چې دی د غریب اواز چې کوم دی هغه به زه اوچتوم او داسې وزر لرم چې تا نه هم په برت لیشم داسی وزر لرم چې تانه هم په برت لیشم دور بدل لے اور ځوانانو دور بدل لے تاسو تعلیم یافته تاسو الله ته مقرره کړدا کني په خاص زمو فیصله به اجرو کې کړلې هغه جنمه په فیصله کړلا فلانی بدل کار جوړ کی فلانی بدل مسلې جوړ کی فلانی با داو کی فلانی با هغه کی اوس نه یو صدیق نی بل به پیدا کیږي یو تورخلی نی بل به پیدا کیږي یو ځوان نی بل به پیدا کیږي تاسو تعلیم یافته کته چینارو نسو زوی زبن اختر ته خېجم داسي وزر لرم چې تا نه هم په برک لېشم ک تس پوګمې ته خېجی زدر پسند ورته خېجم دوی ته بجلی خبره وکړه بالکل بڑګرام په تیارو کې ډوب دي د بجلی دی کی ضرورت نو دی خبره ز خبره شاټ کوم ډیر مشران دی خبره بکی او د بجلی زموار سوک دی مال ته جواب راکی چې د کرونا نه مخکې کده مونږه مجرګه کړو ما غیل بارا ټیک ټاک کار کړو هغه کې ما ایجنډا چې دا پېښ کړو د ډی ایجی سره باقي کوم ناشته او دا زمون جسم را دا نیاز خان به کوم ناستو ټول الیکټری بس به اے سی راغت دی پغی جرګی منی بیا جرګول نه دا غفته زینیم زیموار زما مشر چې کومه اسمبلی ته لګل لغه زیموار دی کده بیا جرګا را غفته وی به په قام یو کړی وی د بکریډ و غسته او اوټ بوم ته دوه بجلی بوم ساده برج دغه سم شو وا بالکل دا خبره ټیک دا چې زمون موبایل نه چارج کیږي زمون لیپ ټاپ نه چارج کیږي او بجلی بڑا ګرام کې نشته ایجوکیشن در اعظم ایجوکیشن ماده کوالټی ایجوکیشن وخه که تقریر ته وای نو تقریر به ډېر کسان بدل کړي ما ته کوالټي ایجوکیشن په ګورمنټ سکولونو کې وښایې د بدبختۍ دا علم دی چې 2006 نه واغله اوسه پورې زمونږ ډیګري کالج نه ډاکټر پیدا کړ دی او نه انجینیر پیدا کړ دی ولې کوالټي ایجوکیشن نشته زه دې ته دا درخواست کوم چې مونږ له د لارې هم ضرورت دی مونږ له د پیپ هم ضرورت دی خو زمونږ چې څومره په دې سوشل میډیا باندې کمپین دی ایجوکیشن حوالے سره هم تاسو کمپین وکړئ کالج ته هم چکر ولګوئ ګورمنټ های سکول ته هم راشئ په دې علاقو کې دې وړو کې سکولونو کې هم وګرځي او په دې خلکو کې اویرنس تاسو پهلاو کې تاسو آواز غټ دی تاسو ماته ځوانانو وایي په دې بڑګرام کې کوالټي ایجوکیشن په ګورمنټ سیکټر کې شته ایجوکیشن دا هغه نه بعد د پرایوټ دا کم چې موږ ویو کنه چې موږ د 500 زلو لږ مخ کې 29.5% زمونږه لټریسي ریټ دی دا لټریسي ریټ د سعودي عرب په پیسو باندې دی دا سعودي عرب پیسو باندې هغه دي چې زما دا قام غریب بچي چې دغه سفر کیږي هغه ته څه قسم موقع نه ملایږي چې هغه ګورمنټ سکول کې تعلیم حاصل کړي کوم کس څنګه چې په پیسو دا ډیفینټلی هغه اسلام آباد ته ومځي هغه په ټاباد ته ومځي نو ایجوکیشن نشته نو هغه والي سره یو خبره بلا لایبرری د ځوانان روزانه په لایبرری باندې خبره کی کله به شمس خبره کی کله زبیر خبره کی کله صدیق خبره کی په ټولو ضلعو کې لایبریریان شته او غیر لپاره فنډ راځي او زه حیران دایم چې زمونږ ایم پی ایس چې کوم دي هغه زمونږ ضلع ته ولې لایبریریان لپاره فنډ دی هغې چرته ځي اول نه راړي بیا بله خبره دا چې رس ته رزه منشیات زیاتېږي منشیات ما یو ځل دی کی دغه راغلی او ما په هغې باندې دا دوه خبرې لګې پکې دا کړې نو دورې خبره زه وکړم
یوسو دغشلی دا منشیات رست رز یادی کی خدا را دی منشیات و حوالے سر اون دا ټول مشران را پاسے روکتا مو کہ آئس نشر اغل دا بڑا گرام تا آئس لک بدے کیمپینو گئے دا زمون رونا دی زمون بچی تھی دو دی خبرین اوزی او زون سکھ لرازم ما دا زون سیون او زون سکس کلا چی پا بشام کی جرگاو شوا پا جرگی کی منگا یو کمیٹی جو راکڑا مو بڑا گرام دا سلور کسان بیا پیخور دا لڑلو یو صدیق شیدائیو یو بیت شمزو یو غلام اللہ ترخیلو یو زون الته منګ یو یو ایم پی اے پس وګرځیدو باچا خان مرکز ته هم لاړلو شوکت یوسف زئی کور ته هم لاړلو کس کس ته مونږ خبر وکړو باغی من ټیک شو چې کله مونږ واپس راغلو په سوشل میډیا باندې یو ټاپ ټرینډ زون سکس دا زمونږ رائټ دی دا زمونږ حق دی یو ټاپ ټرینډ شروع شو بس دا را ویښل باغی من خبرې شروع شو سپتمبر خبرې کړلې دا بعد امر ټیک ټاک غی من ټیک کارو شو او کرونا راغلا لاک ډاون شو ما ته یو کس وکړي چې هغه نرستو کې ایم پی اے یا کوم د ایم پی ان نمائنده په دې زون سکس باندې خبره کړه دا کوم بیا دې غریبانو لپاره یو غږ پورته کړ کنه کوي نو موږ بیا روټ تر اوسو او د پښتون سټوډنټس فیډریشن ځوانان چې دغه مخه تشل او نن دا جرګه چې دا کول کړه موږ غواړو چې موږ لا د زون 7 جوړ شي موږ تحریک دی او د تحریک د زون 7 هم دی د لایبرری تحریک هم دی د منشیاتو خلاف هم تحریک دی او ټایم ټو ټایم خپل کیپاسټی ته ګورو چې موږ ته څومره طاقت دی موږ بدې لپاره دغه تحریک چې دی او چې تو که چرته ونه شوه نو زمونږ نیکسټ لایې حمل چې کوم دی هغه به د احتجاج وي او زه بیا دا خبره کوم چې موږ د ځنه چې کوم الیکټیبلز لیګ هلته دي زمونږ زمونږ نمائندگان دي زمونږ دا ټولې خبرې زموران چې دي هغه دي که کاری خوږ زه به شکریا ادا کوم زه به اپریشیټ کوم زه به د هغه نعره لګوم او که بدې وکړو نو زه به د هغه خلاف چې دي هغه په دې چوک کې ودرېږم دغه زمونږ دغه دي وما علینا الا البلاغ.